ګرده ورځ ته ټلیفون دی بالا بل کار نشته بانډار خو دې نشته دا چاوي در واخه سمه د خورم ماز دا یو دوې ویډیوګانې وګورم بیخي ډېرې ښایستې ویډیوګانې په زړه پورې دي نوي معلومات به هم ځان خبر کړم چې څه کیسې دي ښه نور خو ته ښه یې شپه ښه بخیر تېرېږي شکر دی زه ښه یم زه په دغه خاطر را روان شوم سړی ولاړ بس یې د ده سره به یې ګوډۍ بانډار وکړې دا د زړه خواړه به ورسره وکړې ناست دلته فکر دی بل ځای دی فکر دی په ټلیفون کې دی ګوره ګلخانه ته خو د پخوا د زمانې سړی یې په دې شیان یې سر نه خلاصېږي اوس چې دي ټولنیز رسنۍ دي موږ دا ګټه ورځ اخته یو اوس دا یو عکس نه دی دا یو عکس پورته کوي علي په سلګونو کمنټونه او لایکونه یې وخوړله او د هغسې ټولنیز رسنیو کې په سلهاوو ملګري پیدا کړي دي ټوله شپه ورسره اخته یم د ورځې ورسره اخته یم زه تا څه ووایم ته خو د اوس په دې شیان نه پوهېږې ته د پخوا د وخت سړی اوس بیخي له ډېرو ملګرو سره زه دا یم وصل یم خبرې ورسره کوم نو ډېر ملګري زه اوس لرم زه ستاسو یو پوښتنه کوم ته ما په سلګونو ملګري پیدا کړي ته ټلیفون کښېږده زه ستاسو یو پوښتنه کوم دا پوښتنه خو ته لا وکړه چې ته داسې په ذهن کې داسې پوښتنې ګرځې دا یې مه کړه دا ستا موټر لري خراب شوی یا یو بل مشکل یې دا ستا د یوټیوب ملګري به تا ته کومک درکړي ته خو اوس دغه نه فخر کوې دونه ملګري لرم داسې دی داسې دی دا څه وه په هغو کې ډېر ښه ښه ملګري دي زما چې هر امر په وکړم دی زما امر منې ته څه هدف لرې ستا هدف څه دی ما دغه هدف دی مجازي نړۍ ښکلې ده رنګینه ده رښتینه نه ده سکرین در شا خلک ستا د بریا او خوشحالۍ شریکان دي په سخته ورځ کې دوی ستا پر غم نه راټولېږي هغه خلک راټولېږي چې ستا سره ناسته کوي ټلیفون دې جوب ته واچوه دا چای وڅښه هر وخت دا خوږ بانډار نه پیدا کېږي ګلخانه ښه دې راته وویله زه دې مجازي لایکونه او کمنټونه په نړۍ کې دومره ډوب سوی وم چې خپل نږدې مخلص ملګري زما څخه هېر سوي وه ګرده ورځ مې وخت ټلیفون ته ورکړی و زه ستا څخه ډېره بخښه غواړم ستا وخت مې هم ضایع کوي ته چې به کله رالې زړه به یې سره غوښتل چې بانډار به ورسره وکړو نو هغه زه دلته په ټلیفون اخته وم ته به ما ته ډېره بخښه کړه یا بخښنې ته ضرورت نشته ملګري به راغله ته به په ټلیفون اخته وې اوس به مې هوټل ته بیایې هلته به غوښې راباندې خورې باندې خوشحاله کېږم سمه سید ستا ولې خوا به چې زړه دې غواړي هغه کوم هوټل ته به دې بوځم راځه چې ورسو چې هغه سر یې بوی کړي هغه هوټل ته دې ورولم